مونږ کال کې دیر شو زیروجی و نیسو بیا ورسته وکړو د اختر خبره دوی پټان جانې رمضان جانې دا زمونږ وس نه د بهر خبره زمونږ نیکونو اسلام دوی ته ورلو د دوی نیکونو ته یې دین وښودو نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو زمونږ نیکونو اسلام دوی ته ورلو د دوی نیکونو ته یې دین وښودو نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي دا بیت لږ واورئ هغه کندار واقع ته پکې اشاره شوې زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي لکه هلک غوندې لباس کوي ټیکری نوي تنګ پر توک کې ګرځي کمیس لا هم زنګون نه پاس کوي وای زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي لکه هلک غوندې لباس کوي ټیکری نوي تنګ پر توک کې ګرځي کمیس لا هم زنګون نه پاس کوي زمونږ تور سرې کور نه نه راوځي بې څادري کله په لاره نه ځي خو دوی سرتورې سینګار کړي درومي وایي هم چرته بې یاره نه ځي مننه مننه او زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل دا موټر وای او ایټم بم وګورئ په مونږه تور خوړل او سپینې پټ کړل په تور پنجاب کې سپین غنم وګورئ او د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دا وسله خو په قرارداد اخیستل کیږي د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی او دا د بودا بوتانی کور کې ایښي تاسې حجرې ته د بابر لاړ شئ پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایبګر لاړ شئ مننه مننه وای د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی او دا د بودا بوتانی کور کې ایښي تاسې حجرې ته د بابر لاړ شئ پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایبګر لاړ شئ او دا یهودیان خو هم دلته دوی راوستل دا یهودیان خو هم دلته دوی راوستل لویه اډه چې که بابا دې ورکړه مونږ یې له پښو او لاسو وتړلو نقشه زمونږ د ټول هېواد یې ورکړه مننه زمونږ پولیس او اردو دواړه وجني زمونږ پولیس او اردو دواړه وجني د آیساف ناټو عسکر نولي دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماتو نولې روغې په دې سر نولي مننه مننه زمونږ پولیس او اردو دواړه وجني د آیساف ناټو عسکر نولي دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماتو نولې روغې په دې سر نولي خو زمونږ طالب ته مجاهد وایي خپل طالبان بیا تر هګر بولي دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي زمونږ طالب ته مجاهد وایي خپل طالبان بیا تر هګر بولي دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي زمونږ هر اتل او مشر سپک ګڼي خو خپل پیرنګي جناح رهبر بولي مننه زمونږ د قاضیانو فیصله د شرعي د دوی ججان د لارد میکاله بچی زمونږ د جهاد سنگر لا سول نه دی مونږ ته کافر وې دا د کیاله بچی زمونږ د قاضیانو فیصله د شرعي د دوی ججان د لارد میکاله بچی زمونږ د جهاد سنگر لا سول نه دی مونږ ته کافر وې دا د کیاله بچی
او زمون په جشن د مرمۍ وریږي د دوی په جشن د ګلونو باران د دوی په کلی کې د ساز غږیږي زمون په کلی د بامونو باران نو څوک چې دا ګران افغانستان رانوي سروري خدای به گاونډیان رانوي ستاسو نه ډیر مننه خې ډېرې چرچکې خې خې ټول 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 خې چرچکې خې چرچکې زه پوه شم ستاسې د زړه خبرې کړې دي ستاسې د زړونو تڼاکې چولي خې ورته چکچکې وکړئ بس بس ډېره مننه ډېر تشکر بس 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 د طوفان لخوا 15000 روپۍ سروري صاحب ته ډالۍ دي هغه زه اوس د سي ورته ورکوم